وكي داخلك. لا من يبكي خفز خوشالة شو متعرف شيء لا لا درها لو دخلتها تا ورسرا مطلب بمرخ خبري و زاغت بيا وزلم انكم شي غراغ لوزم لعب تمره بس زك حيرانة حيرانة فاتي شو ما حيرانة تينك ما خو تک دا د انسان غبر اپن پوش وی دا دون کسان چې کم ناس تی زمون پلایو کی دا وس 1800 کسان ناس تی دا زمون سپورټ ته کنه کنه چاته سوګ دون کسان کینی تا ته خپل پته ده هم د دین مطلب دا دی چې جیت زمونږ دی او زمونږ سره ټول پښتانه ودرېدل چې هغو ته دا پته ده چې سناګل هم یو پاکه جنۍ ده او ارشد هم یو بالکل عبد الله بخير او زمونږ پښتانه عبد الله بچاو خام تا وته سوای کنه ما خو ډیر خبرې وکړې زر کوه دا ته وې مڅه دی مینوالو ته سوای 2000 کسان ناستي په دې ټیم کې ما ته تا ته سو کس ناستي ما ته چاو ده سو ثانک یو کریزی ډبل ټیم ډیر یو سلو کو ډبل ټیم اور دې کړلې کنه عبد الله دا خو باندې بچا محمود بھائی تھینک یو سو مچ خر قسمت لری بگ فین فرام پرتگال او ہو ہو شعیب تھینک یو سو مچ کمنٹ ڈیر یس صحیح شو جا تلا را لا یورا شزدی راچو تم صحیح دا ما فالو بیک فالو بیک کا تاریخ شیر ازا اور زدہ تک کال کو مسائی شو تلا یورا شا Thank you. لای ورشه زه ته بده اخت میږي زه ته کومه کال صحیح شو تا را چوتوم Thank you again. زاهد thank you so much. بس تی که نزان ملی ونه که بس تی. سوک تیرا. King, king. ویلکم ٹو پرتگال ان شاء اللہ پراؤڈ آف یو پرتگال ویزا لگو درزو تھینک یو لیاقت سکما دا ایم اے تاریخ شیر ولی کول اے ایم ای ایم ای ست ہوئی ایم ای کا ہوئی محمود بھائی تھینک یو ورش دا جنی بھی پوئی گی زپ ٹک ٹاک تا تا پتا دا دون سی واخو پا دی نا پوئی گی ما دی سناگل تو اروال جا دی راو چوتا کی سدی ولی کلو اے ایم ای پر کیسا آپشن دے گیم خو بس آپ کی گتر 3 سیکنڈ دی بس اما موبایل ما سر دے گلون جی یس طارق شیرا بس 7 سیکنڈ پاتی شو 6 7 جی ایٹ کوم صبر خو حمید ما ته ان باکس کرا لګه زستا خبر کوم څنګه به ایڈ کې وس لکه زه لایو دې کنا لایو دے خو لائیو نہ دے ما تا پتہ ہے اپشن
عبدل.